یو تا سترګې بدلې کړې په دې پاتې کېدې یو تا سترګې بدلې کړې په دې پاتې کېدې زمانه به په مرګ دغه کوڅې پاتې کېدې نه بس یو ستا د نوم د تور له برکته جانانه بس یو ستا د نوم د تور له برکته لږ سوچو که زمانه څو رشتې پاتې کېدې وفا په 14مه د رمضان غزل شروع کړو وفا په 14مه د رمضان غزل شروع کړو مکتي پورې چې تلو 15 روزې پاتې کېدې. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یم تاسو خپرونه اورئ. معیار د معیار خپرونې دغه یو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه مخامخ کول کوم چې په معیار پوره او د پښتو ادب ته سنجیده وي. په دغه لړ کې را سره نن ډېر تکړه شاعر، ډېر په کام او په اولس مین، ډېر ښاغلی شیر محمد وفات صاحب موجود دی. په نننۍ خپرونه کې به د دوی په ژوند باندې خبره کوو، د دوی ادبي هلې ځلې به تاسو ته په ګوته کوو او د شاعرۍ نه به خوندونه اخلو. ډېر ښاغلیه په معیار خپرونه کې درته ستړي مه شي وایم. ډېره مهرباني، ستاسو یو جهان مننه چې دونه لرې ځای نه راغلی، مونږ خلکو له مو وخت راکړ. ستاسو یو جهان مننه. ډېره زیاته مننه. وفا صاحب د ټولو نه اول خو راته دا ووایي چې د زندګۍ دغه 2 شېبې مو څنګه روانې دي؟ الحمدلله دا چې څه دي دا زما د رب عطا ده او زه په دې باندې خوشحال یم، شکر دې مطمئن یم. ګرانه زه ستاسو ډېر مشکور یم چې د ژوند په دغه مصروفه وختو کې مو ماله دغه 2 شېبې راکړي دي د خپل معیار خپرونې دپاره. ګرانه یو څو پوښتنې ضروري ګڼم. دا راته ووایي تر اوسه پورې مو د کتاب راغلی دی که نه دی راغلی نو څه وجه کیدی شي؟ کتاب خو زما وروره زه د 1998 نه شاعري کوم، الحمدلله لږه کوم چې څه کوم د ملګرو خوښېږي، لکه ستاسو خبره د معیار برابر کوم. کتاب مې ډېر زیات شوق دی. د شاعر خواهش هم دا وي چې زما دا څه چیزي که ښه دي که خراب دي چې دا زما د مینهوالو ته په نظر شي، په سترګو شي، خو بس د بېوسۍ د وجې پاتې دی. انشاءالله زر به که خیر د کتاب دغه کوو تابیا کوو. الله دې وکړي. ګرانه تاسو سره مونږ شانه بشانه ولاړ یو. ګرانه په خپل ادبي سفر را سره مختصر شان رڼا واچوئ. وروره ما خو ادبي سفر د 1998 نه د اکبر پښتو ادبي ټولنې عمرزی نه شروع کړی دی. استاد مزید امین سوچي دی او ورو بیا د ډیرو مرګرو په ډاډ باندې په مرسته باندې ډیر خلک داسې نن سبا د فیسبوک د برکت دي چې هغوی ځان اعلی او ورفه ګڼي چې بس زه لیکم دا ټیک دي، خو نه، د هر فن دپاره استاد پکاري، لارښود پکاري. زما ډیر ملګري دي لکه خان عمرزی، ارشد جان شاهکار، حیات روغاني، داسې که زه نومونه عالم ډېر وخت دوی ته ما وخت په وخت خپل غزل خولی دی، خپل کلام خولی دی، خپل رای مې ورسره شریکه کړې ده او را روان یو. اوس مو تقریبا 2 میاشتې مخکې د خپل تنظیم اعلان کړی دی. عمرزی پښتو ادبي سنګر خان عمرزی دی، ناصر ننګیال ډېر نږدې ملګري موږ سره په هغې کې دي. نو د ادب سفر روان دی، انشاءالله دا به جاري وساري که خیر وي. الله دې همدغه شان لري. ګرانه زیاتره ملګري په پښتنو باندې تنګېږي، وایي چې پښتنې زیاتې مه کوئ، د شعر او ادب سره ډېر ذوق لري. د معیار کتونکو سره به څه شریکوئ دا وخت؟ زه به تاسو ته غزل ووایم چې د غزل مطلب عرض ده چې ځواني د شوخو مستو شونډو لطیفه هم نه وه، ځواني د شوخو مستو شونډو لطیفه هم نه وه، خو د ارمان په مرګ د مړینې مرثیه هم نه وه. هغه مې یار کو د خپل زړه په تخت مې کېنولو، هغه مې یار کړو د خپل زړه په تخت مې کېنولو، زما د پاره چې بچا سره موقع هم نه وه. دا شعر بیا ووایه. مننه جي. هغه مې یار کو د خپل زړه په تخت مې کېنولو، زما د پاره چې بچا سره موقع هم نه وه. دغه ولاړ خلک خراج د نظریې چې غواړي، دغه ولاړ خلک خراج د نظریې چې غواړي، نظریه څه مړه د دوی خو عقیده هم نه وه. ډېره مننه جي. وخت نا خبره کې د مینې په میچن وړ کړم، وخت نا خبره کې د مینې په میچن وړ کړم، زما خو دې کار کې پوټس کې تجربه هم نه وه. ډېره مننه جي. د چا دپاره محبت د مرګ او ژوند مسله، د چا دپاره محبت د مرګ او ژوند مسله، د چا دپاره محبت هیڅ مسله هم نه وه. مننه جي. ستا د کوڅې بلب ته ځکه به کتاب مې لوستو، ستا د کوڅې بلب ته ځکه به کتاب مې لوستو، په خدای باور وکړه چې مونږ که رډیو هم نه وه. مننه جي. ستا د کوڅې بلب ته ځکه به کتاب مې لوستو،
په خدای باور وکړه چې مونږ په رډیو هم نه وه مینې یو ستا له برکته هغو زړه کې ځای کړم مینې یو ستا له برکته هغو زړه کې ځای کړم چې د بل ښار ورسره مې سره رشته هم نه وه. ډېره مننه. ډېر ښکلی. وفا صاحب داسې په یو غزل نیم باندې تنده زمونږ هم نه ماتېږي مینهوال هم غواړي یو غزل نیم را سره بل شریک کوي ډېر خوند به وکړي. خدای هم خوشحاله کړه جي د غزل مطلب ده چې سا مې واغشته دمه شم په سکون شم سا مې واغشته سا مې واغشته دمه شم په سکون شم ستا د مینې د سفر نه چې راستون شم زه د یار سره پښتو کوم او جاړم زه د یار سره پښتو کوم او جاړم نه صادق شم نه مین شم نه پښتون شم. ډېر ښه دی ډېر ښه. مرنه جي چې مینه ګوري نو څه به ورته یاد شم چې مینه ګوري نو څه به ورته یاد شم په مثال لکه د فزیکس د مضمون شم. ډېر ښه شعر دی. ډېره مننه جي. تاره وکتل رنګین شم تازه شم تاره وکتل رنګین شم تازه شم مخ دې واړه و مخلي شم پرون شم ستا په لور د چا نظر زغملی نشم ستا په لور د چا نظر زغملی نشم تنګ نظرې نادیده شم قارون شم. ډېر ښه دی. ډېره مهرباني. د خپل زړه د بې صبرۍ علاج مې نه زده د خپل زړه د بې صبرۍ علاج مې نه زده که هوښیار د زمانې شم افلاطون شم. ډېر ښه شعر دی. ډېره مننه جي. او اخري شعر دی چې دا احسان را باندې ستا تکبر وکړو دا احسان را باندې ستا تکبر وکړو زه په خپل ځان کې د خپل ځان په لټون شم. ډېر ښه دی. ډېره مننه. وفا صاحب ډېر ښکلی زما دپاره خوشقسمتي ده د معیار کتونکو دپاره چې مونږ تاسو سره دغه دوه ناستې را یوځای کړه. وفا صاحب ستاسو ډېره مننه کوم چې د خپل معیار خپرونې دپاره مو دغه 2 شیبې ما دپاره راکړې. الله مو ډېر زیات خوشحاله کړي. ډېره زیاته مننه. ډېره مننه. ګرانو کتونکو په معیار خپرونه کې مو را سره شیر محمد وفا صاحب واورېده. انشاءالله ډېر زر به د یوې نوې مرکې سره حاضرېږو. تر دې دمه ورکوي کوربه داود شاه درد او کیمرمین اسف علي له اجازت چېرته چې هم یې الله مو خاد لره آباد لره په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.